السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، زه کفایت خان د لایټ هاوس اکیډمي د امازون ټیم لیډر. زه غواړم تاسو سره د یو څو سټوډنټس هانست ریویو شریک کړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم مصطفی دی. تاسو دلته څومره وخت درس ویلی؟ ما دلته 2 میاشتې د امازون درس ویلی. تاسو په ټیم کې څومره وخت کار کړی؟ په ټیم کې ما 3.5 میاشتې کار کړی دی. ستاسو اچیومنټ؟ د منټورشپ پروګرام سره جوین کولو سره ما وکولی شو د معتبرو برانډونو څخه اپروول ترلاسه کړم او د اپروول ترلاسه کولو نه بعد ما پروډکټ امازون په لایو کړل او ومې کولی شو په اخري 6 ورځو کې تر $600 پورې سیل وکړم. مننه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم اجمل احمد صاحب. تاسو څومره وخت درس ویلی دلته؟ ما په امازون کې د استاد حمیدالله سره 2 میاشتې امازون کورس بشپړ کړ. تاسو څومره وخت په ټیم کې کار کړی؟ بعد له 2 میاشتې کورس نه ما ټیم جوین کړ. تقریبا 2 میاشتې دي چې ما ټیم جوین کړ. تاسو اچیومنټ څه دي؟ د 2 میاشتو جریان کې د زموږ د لیډر په مرسته سره ما د زیاتو برانډونو اپروال ترلاسه کړی. مننه.